ډېرې خبرې داسې دي چې هغه الله رب العالمین زمونږ او ستاسو اکابرو ته او اسلافو ته القاء فی القلب کوي، زړه کې ورته الله القاء کوي، الله ورته الهام کوي، الله ورته کشف کوي. اتقوا فراست المؤمن فانه ينظر بنور الله. المؤمن نه مراد دلته مؤمن صالح دی، مؤمن عالم دی، مؤمن مجتهد دی، مؤمن مدبر دی، مؤمن امام دی. هغه خلق دوی د الله په نور باندې ګوري. نو ګوره د یو سړي رایې د بل ورسره تایید، د بل ورسره تایید، د بل ورسره تایید. نو همیشه د پاره جماعات او رجال الله دا بچرته هم نه پرېږدوئ. په نن زمانه کې د دعوت او تبلیغ مهنت دا پدې کې د ریوند مرکز دا زمونږ د پاره چې کم دی نو مشعل راه دی. د دینی مدارسو کې وفاق المدارس زمونږ د پاره مشعل راه دی. په سیاست کې حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب زمونږ د پاره مشعل راه دی. او یاد ساتئ کوم سړی چې دعوت او تبلیغ په مهنت کې په خپلو اکابرو باندې لعن طعن شروع کی، د خپلو مدارسو په نظام کې په خپلو اکابرو باندې لعن طعن شروع کی، خپل سیاسی جماعت کې خپلو اکابرو باندې لعن طعن او بے اعتمادي شروع کی، نو د دې مثال داسې دی لکه څنګه چې د تنې نه جدا شي. څنګه چې کله د تنې نه ته کټ کې څو ورځو پورې به په دې کې دا پاڼې شنې وي، بیا به مړاوي شي، بیا به زیړې شي، بله ورځ له به ورتاوي شي. او د تنې نه جدا شوې څانګې دا چې کم دی نو هفته نیمه پس دا د اور خوراک جوړ شي. د جماعاتو نه جدا شوي خلق په هر زمانه کې دا ختم شوي دي، دا فنا شوي دي، دا زائل شوي دي. فرد قائم ربط ملت سے تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں بیرون دریا کچھ نہیں. د موج دا اوبو ته د دریاب نه را بهر کا، د دې نه موج نه جوړیږي. دا د دې نه موج د دریاب د نظر نه راتلونکو اوبو جوړ کړی دی. همیشه د پاره چې شخصیات د شخصیاتو مرتبه ته رسیږي دا د جماعت د برکت رسیږي. او چې کله د جماعت نه راکټ شو نو په یو طرف باندې چې سین تللی وي او د هغې چې کم دی نو اوبه راکمیږي او په یو ډنډور کې اوبه پاتې شي، تازه او فرش اوبه ورپسې نه راځي او هغه اوبه هغه راکمیږي څو ورځې پس هغه اوبه هم اوچې شي او په دغې اوبو کې چې کوم میان دي نو هغه میان پکې هم څه شي مړه شي. شیرانی دي تباه دی، اسرائیل دي تباه دي. دا چې کم د جمعیت علما سره ډغره وخي، کوم چې د جمعیت علما د اجتماعي قوت سره ټسل اخلي په سر باندې، ټکر اخلي په سر باندې، یاد ساتئ دا خلق دا به تباه کیږي، دا به ذلیله کیږي، دا به رسوا کیږي. د چا صلاحیت چې په دین مخالف سرګرمو کې د مسلمانانو د صلحاو د اجتماعي قوت په مخالف سرګرمو کې چې د چا صلاحیت استعمالیږي دا سړی د په خپل عاقبت باندې اویریږي، دا سړی د په خپل انجام باندې اویریږي. زما محترمو دی وجنا خپل جماعت سره د هغې سره چې کم دی نو د هغې سره اتباع کول، د خپلو اکابرینو د هغې په حکم باندې برابر تلل، سیده تلل، دا زمونږ او ستاسو دپاره د کامیابۍ ضامنه ده. نو د جمعیت طلبه اسلام کوم ملګري چې سخت کال په دوره حدیث کې دي او د دې ځای نه فضلا او فارغیږي، علما ترنه جوړیږي، معاشرې ته وردننه کیږي، نو د هغې په خدمت کې به دا زما یو څو گزارشات دا به چې کم دی نو ما د هغې په خدمت کې گوش گزار کړل. زمونږ استاد محترم حضرت شیخ صاحب دامت برکاتهم تشریف راوړو.